او امام غزالی ډیر لوی عالم تیر شوی دی اوسم چې څوک دی او عالم صفت کوي الکه وای غزالی او دهر دا خدا از خپل زمانه امام غزالی دی ډیر لوی عالم ډیر لوی دا حدیث او دا تفسیر دا احکام شرعی او دا فقه امام دا تصوف ډیر لوی بزرگ او ډیر لوی عالم تیر شوی دی د نبی علیہ السلام په امت کې هغه خپل واقع لیکي وي او سړی بازار ته لاړ عمره یې اغیشته دکاندار نه تپوس وکړ دا مرایې ډېر خشته مزیدار او مضبوط تکړه مرایې پخوا به غلامان خرڅېدل په څو خرڅې سړی خرڅوونکي نیک سړی و وایي بالکل په دې پیسو خرڅوم هلکه صاحب پکې شته وایي ده کې یو عیب د نور پکې سم عیب نشته د کار خشین تندر دی ښه تکړه دی او خشتم ښه ښکلی دی تابعدار هم دی چې کومې خبرې لېږم په یو منډه ځي بیماري هم پکې نشته د مرۍ دغه عیب دی چې بیمار یا تخته را تخته کوي تختیم نه تختېدل هم پکې نشته زما پوره تابعدار دی یو عیب پکې دی هغه دا چې چغلی خور دی زما وروڼو د شریعت مسله زده کې چې یو سړی یو شی خرڅی عیب به یې ښی چې ده کې دا عیب دی او چې عیب یې ونه ښه ګناه وګټله بیا د عیب نه پس که هغه سړی اغېشتونکي اخلي وادې اخلي که نه اخلي نه دی اخلي عیب به دی ښی رسول الله مبارک فرمایي چې چا بای اغېشتونکي او خرڅوونکي د خپل شی عیب بیان نه کړ د ده د دې اغېشتلو کې او په دې خرڅولو کې به الله خیر او برکت نیک دی برکت به پکې نه او که چا عیب بیان کړ چیره که زما دې شي کې دا عیب دی نو الله به د ده په دې شي کې خیر او برکت واچوي برکت خو لوی شی دی ګور دا د نبی علیه السلام مبارک حدیث دی بخاری شریف کې حدیث دی من کتما هغه غشتونکي خرڅوونکي چې کتمان یعنی عیب پټ کړه محقت برکت بیعهما د بیع او د خرڅولو برکت به ختم شي فان بینا که عیب بیان کړه وصدقه او یو بل ته رښتیا خبره وکړه بورک لهما فی بیعهما د دواړو په دې غشتلو خرڅولو کې به الله برکت پیدا کړي په لس د شی خرڅ کړه عیب دی خو په لږ دې خرڅ کړه دې لسو نه به الله درته د سلو زر روپو کار برابر کړي او که دروغ دی وي او عیبجن شی دې خرڅ کړه په سل دې خرڅ کړه لسو روپو شی دا به درنه په داسې سوړه ودي چې ته به هم پکې پریشان یې او پیسې هم درنه لاړې شي دا خو زه نه وایم رسول الله مبارک فرمایي عیب به ښی ګورې داسې به نه کړي نن سبا خو زه حیران یم په خدای یقین کوه عیب جن سیزونه د عیب نه ډک سیزونه در باندې په ګرانه خرڅوي ما بل ورځ یو ځای کې سودا کړل نن یې څلورمه پنځمه ورځ یو شاګرد مې دی شاګرد د حدیثو شاګرد مې دی د هغه د زوی دوکانو ښې پېژندم سودا مې ترې واغی چې کور ته مې ټول څخه سیزونه را کړل نو څه کوې ورته ټول څخه خدای پاک په چا اعتماد کې یاد ساتئ دکاندار طبقې تاسو ته خصوصا ویم چې یو ګاک د باندې اعتماد وکړي اعتماد چې مال دا شی راکا نو بیا به د ګاک چې اعتماد در باندې وکړي نو ښه شی به ورکړي که عیب جنو ویدې کې دا عیب او چې ګاک د باندې اعتماد وکړه نو د بازار نرخ نه ګران به قطر نه ورکړي پته یقین اعتماد وکړه او که بیا مولا ګران ورکړي نو ګناه کوي بعضې وخت کې سړی جوړه نه شي کولی حیا ورځي او په دکاندار اعتماد وکړي او دکاندار وي راشه جوړه نه شي کولی سټ کې ولا مضبوط ډاک ورکړه چې ښه ډېرې پیسې دې وګټي او ګټا خو آرام دی وګټل بیا بدل راضی نه دا سړی اوس مالا قسم هم راکه بیا په هغه طرف نه ورځو څه پیدا شوه دوه درې روپۍ رانه وګټلې خو بیا نورې نه ګټي که نور کله خو مې سودا کول خو دی نه پوه هسې یو مثال مې دله درکړ نو عیب به بیانې خامخا به ذکر کې رسول الله مبارک یو ځای کې بازار ګرځېده غنم خرڅېدل غنم چې وکتله لاس مبارک یې پکې ومنډه لاندې لمدو بره اوچو هلکه دا ولې وی صاحب باران پی شوی دی باران دا پاسه کی گی او کلان دی کی گی باران کی دا دا پاسه دا لان دی لم دو دا دو کبه نکوی بلکل قطن دا گناه دا حلال گتر تا گوره پلک که بڑی خیر او برکتی او چه حرام دی دیر او گتر لا دا بدن پدا سیلا روزی چه خپا با میو در نبزیم نو آغا سالی و تاوی که دا غلام دا مرایی خو خرسوم خود دی چغلی خورد دا ملوی دا پوٹی خبره دا خدمت تکلاوی نور خوب دا سیده چه زمره دی خدا بردست کار کی خبرم منی و خود تکلا خشتار سا وی دا پوٹی خبر دا دا اس عیب نده نقصان نده دیر خدا ما عیب بیان کو ذریعه سر آخ لیو آخ لیو باید تکور تا زمارونو هر سبرو خو عادت نبرو خوی نبدیگی
دا یاد ساتا. رسول الله مبارک فرمای اذا سمعتم بجبل زل عن مكانه کدام اوریدل چې غر د خپل ځای نه ولقید فصدقوه دا خبر او منه. هو کدام اوریدل چې یو سړی د خپل خوی نه واوړي دا مه منه. غر به د ځای نه ولقي خوی انسان د خوی نه نلقي. فته وایي چې د خوی نه انسان نلقي نو بیا د پیغمبر د راتلو مقصد څه شو؟ دا د مولیانو د تقریرونو فایده څه شوه؟ بیا د قرآن فایده څه شوه؟ ځکه الله خو نبی علیه السلام فرمایي بعثتو لأتمم مکارم الاخلاق. زه خو دې له راغلی یم چې خلکو ته ښه خوی وښیم. او خوی چې بدلېږي نه بیا څه فایده شوه؟ نه خوی بدلېږي نه، خو خوی نیکی طرف ته مایل کیدی شي. حضرت عمر بهادر و بهادری پکې وه، دا بهادري خوی ولا بدلولې نه شي، خو صرف دونه فایده حاصله شوه چې هغه بهادري به د اسلام نه مخکې د کفر دپاره استعمالوله، اوس به هغه بهادري د مسلمانۍ دپاره استعمالوي. حضرت عثمان غنی سخی و، نو دا سخا والا خوی تی ختم نشو دا اسلام نپس، خو آغا سخا به مخ که دا بوتانو دا پار استعمالو لاؤس پیدا اللہ و دا رسول دا پار استعمالی. نو خوی ختمی گی نه بدلیگی، یعنی سا دا خوی دا یاو طرف نه بل طرف ترالو لشه. دا مونگ دا محنت دا پیغمبر محنت دا که دا خوی ولا دا جذبات بیوی، دا غصه بیموی، او دا سخا بیموی، او دا تیزی بیموی، خدا با مونگ دا سرالو چی دا دنیا دا پارنی دا اللہ دا پارشی، دا نیکی دا پارشی، دا گناه دا پارنش. خوی چه تا بدلیگی؟ کور تیرا وستا آغا چغلی خوبا کیو، آغا سیپت خواقی کیو، کار بیخه کهو. یو دل راغی دا یرا واقعی دا شیطان سلی چی کنه کده دا پا دا غی که پریوزی کنه دا زن کدن پا وقتی پریوزی دی با بیام شیطانت که زیم دی با زن کدن وقتی کدل شیطان راغی دی با آغا وقتیم شیطانی که و مونگتی خبری گونه آغا تیم سر خد دوار اغی دا دی مالک دی خد دل زغستان او کریم یو خبر در تکوم خوچه گواری ما رسوانه که وایا ننستا دا پیدی خبر کم کده ما نو مخلی کنه و خبر اوٹ که نو بیا در تنکو ما ننه وایا سنگا خاون در باندی بلا خدا که خدا تا خوچه دادو بیو خود پنده دی پا گوله دی بوشتا خدا چه دا از غمی چه بلا خدا پیو که نه سانه خبره دا ارس از غمی خو کتور تا دا قسطمه چه خدا دوی ما خدا کم نتی بیا تندی تا گور خبری بام در سره نکه یرا خدا یو دوی ما خدا لرکا خدای میره دا کوتی دا دشمن نو ساتی خدا چه دا از غمی وی خاون در باندې بلا خدا که دس خبری ما تا پتر دا کلی که ماسخوتان نا وقت تراشی او دا غرمه کلی نی او کلی سار وقتی وزی خدا خاقه بلی خدی لزی کن قصه پیسه جولا کلی دا او گوری خدی دا میره تاوی چه ما بنی آده از خستا خیر خوی ما گوره دی شیطان لچلم وردی خبر دا لداس دوله که مزیدار خشتا دوم را دا لخشتا که دن شرابی لیبل پیده پاس را پیو لگی تو بدا خو پیدی دن نبگی منس که شرابی خدا تر افتیا و نو زه تا ته دروغ ویم چې ستا خدمت کوم ستا غلام نوکر نه یم خو ګورې زما نوم وانه نه بس نه مال کار ونه ګورې خدا غریب خپه شو او ای چې دا چا په چا شک پیدا شي ټول نظر بیا خوې ا غریب چې ورښتیا چې د ماسوتن نا وخت راغی دی غریب یو ګوره کنه دا وا واقع دا غلام ټیک وای که چې دا وسار وختي و ګوره کنه چې دا بیٹه مشو دا چې چا چا سره رواني اره خبره ته ولا نظر اگه غریب اسی پلار روانی دیوی گورا کنماتی تیز دیدو کتل اگه اسی چه تا مت دا سی اولاقی گورا کنمی ما تا متی وی حالانکه اگه خوار تی خبرم نی خورا دا شکون زیادی گی شیطان دا شکون زیادی یرا دا شیطان دیلوی پالی فلا مورا میده دا خلقی غرق لد با هر کیف وی سبا کوس علکا دا بسو چل که گی وی چل رازی نیکی اسپیکر چه و نکی زن پا دا علاقه کی و تاویز گرده ا بغاون تعویز دلاو کوم چې دا له ولا تور کوم دا غبل خزینه الا شابکن څه پیسې چې غواړي وینا ابا دا چلکې چې لري خاون د دې غری نه بلګ وي اختراع پرې کې کله سر نه دی را پرې کلم خیر دی ګری نه دی راو استلم خدای غری دا وي اختراع قیمتي دی دا یو دو درې وخت مال راکا چې هغه تعویز ګرلو تعویز بو کی ته تماشا کوه ولا به دې توري تاسو ربه خمینه پیدا شي وي اختبه دې څنګه را پرې کو وي دا خواسانه له خو چې کله ودشي چاله براوالی یقین چی او معمولی خو بزن نخبرم نی او دو ویختو لکرپ ورکا و بس مالی راک ده پیش ده ما کار پیش خدا غریب خو محتاج ده اس دیتا و گورا چه پا ویختو تاویز کول ایره خو منگم دیر سادگان یو دانکه سره پا چر تور چرگی پا وین تاویز کئی پا وین تاویز جیز ده تاویز چه خدا خدای نوم لیکه نو دا خدای نوم پا پلیت شی لیکه وین خو پلیت را نجس ده
پبلی چیز څنګه تعویز کې مونږ ډېر قمقل خلک یو هغه وایي توره چرګه راوله کله وایي تور چیلې راوله زه چې دا تور کې څه چل دی دا تور تور چې مونږ یادو تور چیلې او توره چرګه دې کې څه چل دی د دې مقصد باندې ځان پوه کې دا چې ته یو تعویزګرو هغه له به خلک تعویزونه لتلل چې تعویزونه له به لاړل نو هغه به ورته وی وایي توره چرګه راوله د هغې په وینه دله تعویز دی کوم پی غریب ببارو چې خدای توره چرګه خو ګوري یو ویښته پکې یو بڼه پکې سپینه نه دا دار که میرا پیدا کم چه بار بگو تل تکی بوتا آغا دا تاویزگر آغا سلی بناستو سی در تاوی یه تاویز را لکی خود تورا چرگا گواری زم کلی تا تورا چرگا با پیدا کم نو پیدا سکار دی غگ مکو ما سرشتا زم در باندی خرسا کم خو گوری سیب تا گو نکی اما میانس که دا سیب چرگا وا سیب خبر بیا خو راست فاش کیگی کن سلی با بیر دیر خدا غگ با نکو ما چه کلی تا زم دو دریس و می کری لگی او بیا تور چرګه پسې ګرځم دا خو خله پاسانه په 200 په 300 والم خو شي ملو شي او بیا ورکړه دا ویزګر بابا له بیا ونه دا شپ چرګه میرا پیدا کړه یاره دا خو یاره کړه خزر اسه وکړي کوټه کې پرې دا ته د غپ شپ لگاوا زب دې باندې تعویز کوم غریب به بارو است د سبق په تعویز ورک ز په مخه دی ښا چرګه بیا خپل شړی له ورکړه هغه چرګه په دروازه لزل لاله دل او لزل بخرته دا تور چیلی پیر بابا لو کاکا سیبلا خدای تو گوره خپل پیسه که دسر دیری شوی او که دیری نی خیرات که نو پا جماعت که و لگاوا پا خپلو بچو لگاوا پا خپلو رشتداران و غریبانان و تقسیم کا پا خپل کلی گوان که مسکینان و لور که دا سکه پا کم طرف روانه تو با تاویز ولی که ماشوم لبی اخپی توا چه حالا که تاویز که کده دا خدای و دا رسول نم لکلی دا خدای نوم مثلا لیکلی یا دا قرآن الفاظ دی لیکلی یا دا رسول الله حدیث دی لیکلی نو دا خدای دا ظالمه دا کپر کارو که چه اغا خپی تا چه دا خپی سر لگی و ماشو مسر منده وی دا خدای لوی گناه دا تو با سارو تا تاویزو نا چه یا سنه می تا پوسو که لکه سارو تا تاویز دا خو سوتو پوری مره مگی او خپی مگی او غوجل که ناستی دا خدای دا خدای دا نوم غطا بیزتی وکل بیاد بیزتی وکل دا کپر کار دی دا کافر شو پی ظالمه وی نمون پکی دا فرعون و شداد نمونه لیکو پوره نو ما وی که ده فرعون و ده شداد نم سله لیکه ده غیبان ده برکت حاصله نو ده خم کپر ده چه ده کپر ده نون برکت اخلی او کوه چه نا ده ساروی بطی و یریگی نو اغتا سپت لگه جده که ده فرعون نم ده کل شوید او ده فرعون نم ولا شل ده لیکه ده ملا پوره ولا مگه ده ساروی پوره خب ملکه ده غلاد پوره مگه نو پی بزیاد کی ایزه من قمه ده شیطان ده دلتا وسوسه چه ده ولی ده پا غلطو من سریو ولی ده غلط کارونه من کو ډوډۍ والا دم کا خوله کې ساروي دا ورکا ګوړه والا دم کا خوله کې والا ورکا ماشوم لا دا سيزونه کونجکه مونجکه دا ماشومانو ته ما چوا صحیح تعویز د شریعت مطابق ولا ولي کا خیر دې غاړه کې والا واچو ماشوم لا غاړه کې واچو ساروي لا ګوړه اوړه دم کا والا ورکا دا د فیدی خبر د خېټه ته بلال شو نو دا زمون قمه قلتو پورې می خبره کوله سو بوې د اوسه په سر مندل تعویز دې کم وسیر علا پیدا کن وسیر علا کمینا پیدا کن نوی دا غری دا ویخته ولی رو باز یو سو اغیوی زده خواسانه شو چه کلمه میلو دشی و کرب پور کم یو دا ویخته بطلا کار ال تلال اغا خاون تیلوی سریه یو خبر در تکوم خو گوری لکی با پت ساتی نه کمی دیر خیال ساتی او گوری دماغ نوایا خزی دی بل چاسر تعلق جور کنه سدی وی سریه وی دا کور که خدمتگار نیمه خو ګورې ستا د پیدې خبره کومه سې نه مونږ یاد نه کې ورته چل خو وردي که نه او نن دی که سبا دې بېغمه کوي دی هغه څنګه ځان ته لاره وارئ وجې نه دې پرېږدي دی چېته هر ځای کې چې ګیر کړې خو به دا مازدیګر دله حمله کوي وجې نه دي سړیه دا دې سوې ښه ده نو ځان چې تره قصته اوده کوه او خرار شروع کړه چې پته رته ولګي ما خو ورته وي ته ځان ته تماشا کوه چاله به بلو دراغشتي تېره کړې ده او هر وخت چې دی لالی دی یاد پدا قنچه قنچه دل پدا مره که در مندی پریدی دینا سڑی وی گور ما یاد نکی سڑی واقعی چه لکه خدا خون قمه قل شیخو ده کٹ کسم لطور ایدان سر غلی گونده که خوابا او دا قصد ایدان و دک خرار شورو که آگه غریب خوی پوی کردی آخ پا خنیت رای لن چه یو دو ویخت با پری کم چالی را واقعش تا خوچی دی مره ترانی دیکلا با دخ سر روچت که او غلام خومی تیک وی تا خرا چه پی کلیو ما که پینوم خود بیدای لال کلیو ما تروی چه تکلیو شرقی ور کساری تی خواب ورده چه وی ورداو دوار من دکلی آقا دا خزی رونو پسی راشه خوری دل ملکلا مبتو که دل وجلاسه بیسه ملکلا
خو ګورې ما به نه یادوي هغې چې راغلی وه خورې ولیده چې د هغې نه خو وینې بېږي او ترتکې وایي لاسونه خپې ټوپونه وایي مفتو کې توره کې خو سړی هلته مردار کړه مړې د چغلی برکت دې ولید سړی هم لاړه او ښځه هم لاړه دا د چغلی دا امام غزالي رحمة الله علیه په احیاء العلوم کې لیکلی دي احیاء علوم الدین څه منغلط خبره نه ده دومره خطرناک شی دی چغلی او که ته وایې چې زما خو هغه سړی مړ شو ابل مړ شو یاد وساته د دین په مسله ځان خبر کا یو سړی شیطانی وکړه یو سړی دروغ وې یو سړی چغلی وکړه د دې شیطانۍ او د چغلې په برکت چې څومره مړی شو د دې چغلي خور او د شیطان په هغه مړو کیسه ده دا دې نه وایي چې د قاتل د قتل ګناه شو نه جناب تا شیطانۍ کړې تا چغلي کړې ده د هغه قاتل چې څومره ګناه شوی ده دومره به ستا هم کېږي د هغه به هم کېږي خو دومره ورسره ته هم شریکې مونږ ډېر داسې کوو مونږ وایي دا ما خو مړی نه دی کړی هغه کړی دی نه نه ستا په شیطانت شو رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائی چاچ دا بل پا مرگ کی دو ٹکی استعمال کل دو ٹکی لکا وی عربی کی وی اقتل اختو کی وی مر کا دا پلان کی صرف اق لفظ وی یا وی مر وی مر نور ٹکی و نوی دو ٹکی استعمال کی دا دا دو ٹکو والا سڑی پا تندی بے دا قیامت پر دکلی آئے سم رحمت اللہ دا پلان کی سڑی دا اللہ دا رحمت ننا امیدت غیبت با نکه نبا دا ملی که و نبا دا جمدی که زرقانی دا موطا دا امام مالک یو شرح دا حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ یو کتاب لکلی دا موطا دا حدیث دا اغا شرح دا زرقانی غاقی که واقعی لکلی دا نام دیر موطا ما دا خبر و یو خد ملشوا او یو خد لمبول یو غاسل خداوا بعد خلکی ده مولو ده غسل خدمت کوي یو غاسل خزه ده خزه لمبولا چې کله لمبولا وغا صابون مابون یا لاس ماسی پر اخکا غا زمانه که خیر صابون نو صابون پده بنور سیدون استعماله دل نو چه ده رون لکل ده خزه لاس سوره سیده نو ده غاسل خزه وی ده لمبون که یه روی ده ملی چه ده خزه وی دوا وطاو که خدای دیو بخی وی دامی اوزل پا بده ملی دلی توره چل خوم وردی کنه دا بودگانی مجیب خدی یو ظلم دا پا بدا ملی لی دلی و نو بس اس خوم لده اه دواوت شرمیه مو او خلکو تا داخت کاره که جگه نو سر خیگره کوم دواوت او که یه خدای پاکی و بخی همه یو ظلم پا بدا ملی لی دلی و خود جدا تکیو دا لاسه دا غا ملی دا غا ملی خدی پتون پوری کلکون خطر دا را کاگی نه رو چه تیک دا دا زور لگئی آلتا که خلقوی چه جنازه خو تیار ده خلق را غلی ده شب دا ملی رو باسه کنوی سبرو که ملی خلا غسل نده شوی دا سنگ غسل ده چه نکیگی خیر خبر پتا کم ده پاتی کیگی ادا خزی دا غاسل خزی لاس داغی پا پتون پور ان خط ده رون پور جدا کیگی نه خدای دا سه مصیبت پیر شپا پا که تیر شو ختمون کوا درودون وایا جلاغان خدای تا کوا خدای دا خود دی ملی مرسوایی دا دا غسی بیجاب پروت ته او دا دی جمده خزم رسوائی دا داس مصیبتو شو علماء مراولا چه خدای سوکو ای حضرت امام مالک رحمت اللہ علیه دا غزمانه کی جمدهو غره لوی بزرگو اگر تا چه ویودی دا غا وقتی دا مدینه شریفی قاضیمو داس مسئله پیخن غریب راغی ونوی دا خز سر خبری نشم کولی و نورت لیشم وی پرده باولا گو دا پرده نا پوری غالا سیف سو چلو دری روز ملی پروت نی خلقو ویده ملی وارسانو ملی سخا کیگی او گریات ساته ملی چی اوشی جنازه بذر که ایساره بنا پا شریعت که جنازه ایسارو الگناه ده گناه پا ملی ار قسم حالت پی خیدیش آقا جناب ویچه دا خود آقا ملی والا ویچه بدا سکار دیو که دی خضر علاس پری که دی ملوان که چی منگ پل ملی خاخ کو منگ دا ملی بیزتی نشو کولی ادا خزی وارسانو نه لاسینګ پریکو ادا خزی د خپینه دا پتون را پریکه دا سرمن را پریکه وسرا موږ خپل خزه خدمت تل تاسو له مړي درالې غړي دن لاس پتوس پریکاوه اوس مړي به بین شروع کی دا بس کی حضرت امام مالک رحمت الله علیه چراغ پردې وته لګولا ویل دی غاسل خزی نه دی او تاسو کو
تاس گناہ خو نہ کړی وینا ما خو سم نه کړی وینا چې اخذ لمبولا څه چل خو نه کړی ویسه بیا وخته کې مداخله نه اوته دي سدی ویلی دي وې ما دا و چیردا خذ ته دوا کې چې خدای یو بخي او دا مې یو دل په گناہ لیدې ته بعد مل او چې دا ټکه مې وی لاس مېون خطر امام مالک سے بتوی خدا تا پا بدا ملے چی دی دیلا گوان دس رشتا سلوٹ وینا دیستا مخ کی اقرار کردے چی ما دا بدا ملی کردے دا نا اقرار ام ندے کردے تا پا دی عمل لی دیلا پخ پلا دا چا مخ کی وینا پا دی عمل میں ندے لی دی نو تا دا خبر سنگا وکلا یرا ویدا یوزل پلار روانا و منگی پسرو دو بو او دا یو سلی دا دروازے مخ کی ادرے دا نو دا ما پیدا شکراغ چی گئن دی سلی سرے دروازے والا سرے سیارانا دا ادا خدای نیک بخت او درې دل خو پدیم کې هیڅ بنده ستړي شي او درې دل خو پدیم کې چې خپل کې چې تاسو ازغی مات شي یا څه سره ډګر اوخري یا چې مرګري ته ولاړی نو صرف په درې دورې دونه تهمت په دامړي ولاګاو او شرموله دې رسوا کوله دې تا ته دې اقرار نه دې کړې په دې ګنا دې لیدلې نه دا سلور گواهان د سره نشتا او تهمت دې په مړي ولاګاو مې به دقه ټکې مې وویو دقه سې په ګنا مې نه ده لیدلې خو دقه سې مې لیدې وه ویدا سکار دی چې اوس بتاله اتیا دوری درکو تا حد قذف در باندې جاری کوم والذین یرمون المحسنات المؤمنات څنګه دی ورپسې چې په پاکو خذو باندې الزام لګی او بیا ثم لم یاتوا باربعه شهداء فجلدوهم 80 جسالور گواهان چې وسنی اتیا دوری ولا ورکه اتیا دوری درکو الا بکار ټیکي بس خذ اغلاس او مغمړي باندې پروت دی په دورو شورو کړه یو دورا ورکی بلا ورکی او چه اتیایم دوره خزاو والا آقا غاسر اللہ سیده مولی نجودا شو خدا کارونه و کرتبونه دا قصه پسه دا ار وقت نخ کاره کیگی دا خدا کل کل دا خپل قدرت اظهار کی همیشه نکیگی دا صداگان با اللہ دا قیامت پر دور کی دا مولو بد بم نوائه مولی چیوشی خفو عن مساوی اعمالهم نبی علیہ السلام فرمایی دا مولو دا بد و اعمالو ذکر مکوه اسکرو محاسن موتاکم دا خپل و ملو خبایان که بعد موائے نبی علیہ السلام ویدی خو اسم کسا گنے کردی نو اغیط ورور سیدل تیسر پارا بدوے آن که یو ملی دا سیوی چه اغا غلط عقیده لری او دا اغا غلط عقیده و عادت غلط عمل پا خلکو که خور شوی و خلک پاگی لگیا دے عمل که نو ذکر یو که چه خلکی دا اغا بد عملی نزانو ساتی کنی دا ملو بم بد نوے غیبت پا نه ده جمدی که و نه بده مڑی که سخت و بالا و سخت جرم ده حضرت معز اسلمی رضی اللہ عنہ ده حضور پاک صحابی ده او راغی نبی علیہ السلام توی ما گناہ کرده حضور پاک مبارک تی مخ ده بل طرف توالا ده بل طرف تراغی ویده اللہ رسول ما گناہ کرده پا ما حد جاری که سلور زلتی حضور پاک مبارک مخلو آغا بار بار وی نبی علیہ السلام مبارک تی پورا تا پوسو نوکلل اجورو میں کڑیو صحابو تیوی زیدی بوزی و سنگساری کی چکلے بوتا و صحابو سنگسارو نو دا دا مرگ دا دل دیر خطرناک تی دا مندہ کڑی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سر یو جام دا اوخ پرتاو پاگی اوشتاو دی غریب را پری وساتی ہوا دا اور ادن ویرو دارے والد حضرت عمر پجامو پرے وتے دو تا خیرے او حضرت عمر فاروق اے ما ای خدای ردا صدا سے کا کتا دا گنا نہ وکڑے نن بدمون جامی پ وینو میں لیت شوی چراغی حضور پاک مبارک تے صحابہ وی سچ علم وسرو کو وی سیف سلی مسنگسار کو وی سیف اگ درد لگ تنگ نو منڈے کڑے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دوخ پا جامو وشتا او خیرے وتا وکلا رسول اللہ مبارک فرمائے عمر بد دے وکلن زما دی قسمی دی ماعز دا سی توبہ استی و دا سی توبہ کرد دا توبہ دا طول مدینی پا خلقو یا روایت که دا زمکی ذکر دی دا طول زمکی پا گنانگار طبقہ تقسیم که دا طول توبہ با اللہ قبول کی اگر دا سی توبہ ویستا تبیاوی چی دا گنے اکلا دا مرو دا بدو ذکر بنا که چی یا مرو بدو کس پتا لگی دا مرگ نمخی اگر توبہ استی او که نم ده استه اغا وراغی که نه خدای الله پیشه ورده اغا بد عمل پیشه زمه ده اغا بد عمل ده ذکر کولو سرس ضرورت ده ده مرو خ ذکر که خ خیو وایه ده خ سالیو ده نیک سالیو بد بنوایه نه ده جمدو نه ده مرو نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم چه کل معراج تتلی ده صحابو تا بیان کئی و یو قومی اولید چه پا ده ده شنده ولا پا قینچو پره کولی ده شنده او چه بیوالی تا پوست میو که دا سوک تی وی دا اغا خلقی جی پا دنیا که بی غیبتو نکول
یو بل قوم مولید چې دی وخت کی کې به ولا سیخ ورکا او راخ کې به دی غوګه پوره به ولا شلو بیا به دل تسیخ ورکا دا بل غوګه پوره به شلو دا به جوړیده دا به ولا بیا شلو دا به جوړیده دا به ولا بیا شلو هغه چې غوالي وینې ته به دی مېدا سوکته وې دا هغه کس دی په دنیا کې چې دروغ وې دروغ او دنیا ته به دروغ خوریدل ویلون نبی علیہ السلام فرمائی لی من اغا انسان لا دیر لویت تبایی دا چی اغا دروغ وی دیده پارا چی خلق پیو خاندی ویده ویلون لہو درید اللہ فرمائی دا سڑی دی برباد شی دا سڑی دی برباد شی من کان زاوج هین فی الدنیا کان لہو یوم القیامت لسان من نار چی کم پا دنیا کی دو پلیق دی یو تا یپا یو مخ خبرکی بلتا پا بل مخ خبرکی شیطان دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت پر ورځ په داخله کې د اور جبه پرته د اور جبه په کتابي کې راځي موږ پروپاګاندا سونه کوو دروغ پروپاګاندا دا ډېر لوی جرم خطرناکه ګناه کبیره وته وایي نو په دې جبه شیطانت هم کېږي دروغ هم پرې وایي غیبت هم پرې ویلې کېږي شیطانت هم پرې کېږي دا ټول جرمونه د دې وړې جبې دي ځکه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمای کمال چا ذمہ داری راکړه چې په دې جبه به دروغ نه ویم دې سړی له ذمہ داری ورکوم د جنت چې به جنت ته ځي دروغ چې په دې جبه نه وي یو نیک انسان دی و یو مجلس کې ناستو ما نه و یو مجلس کې غیبت کېده و دې پاسې ده و یو لک سات پس بیا رالم چا سره مې کار و و چې رالم هغه غیبت اومغه سه شروع و و ما اسې واورېده خو یې توجه مې نه ورکوله چې ویده شم خوب مې لیده په خوب کې یو سړی را لګیا دی او څخه د خینځیر غوښه د مردار چینګي پې لګیا دی د هغه خینځیر د هغه مردار غوښې ننوړی رالی او مال یې راکوي زم چې دا خو نه خورم ستا پلار به یې هم خوري په زور یې زما په دا خوله کې را منډي او ما له الټی راځي چې دا خو څخه بین کوي د خینځیر هم ده او چینګي پې لګیا دی دا ولې راکوې یو ستا هلته نه مسلمان غوښه خوړه هغه خیر دی او دا نه خوري ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیه میتا قرآن کې الله وایي غیبت داسې دی د مسلمان غوښې خوړل دي وایي په زور یې راکوله الټی مې وکړې په هغه خوب کې چې راویښ شما دا بزرګ وایي قسم په خدای چې دیرش ورځې مې د خولې له هغه څخه بوی ته او د کشف خاوندانو پرې پوهېدل زموږ د خولې نه هم دغه بوی ځي خو موږ د کشف خاوندانو یو پوهېږو پرې نه هغوی به پوهېدل موږ نه پوهېږو موږ ته پته نه لګي دروغ دې نه ځان ساتئ ستاسو پکې خیر دی غیبت دې نه ځان ساتئ چغلی شیطانت دې نه ځان ساتئ دا ژبې ګناهونه دي دې ژبه کې د یو حدیث کې دا هم راځي چې دا خلک بره دې ژبو کې به وله سیخ ورکړي او د قیامت پر ورځ دې ناویزان دي الله اکبر خدای هم ساتئ د حضرت موسی علیه السلام زمانه ده فرعون خدای سره د مرګرو غرق کړ او حضرت موسی علیه السلام پورې ود د دریاب نه دریاب نه پوری وت یو لوی علاقه وه بلقا د هغې علاقې نوم و په هغې د حملې اراده وکړه ملګري تیار کړل چې ورځو په دې خار باندې حمله کوو چې دا فتح کړو دغې بلقا کې یو نیک سړی و بلعمې نوم و بزرګ و نیک سړی و د الله عبادت پې کوو او دا هغې زمانې غټ عبادت به دو چې سړی به جونګړه کې دیرو یا په یو غار کې به دیرو ځان له به ناست و نه به ښځه وه نه به بچي و که چا به ښځه بچي مو نو بیا به هم کوشش کوو چې زیات وخت چېته په غار کې یا په سوړه کې او یا په جونګړه کې تېره کړي چې د الله عبادت وکړي د دې بلعم خو ښځه وه خو ډېر زیات الله ته نږدې و او پروردگار دی بلعم لیو نعمت ورکلیو دا دعا دا قبلی دو چی دبا کما دعا کولنو اغا دعا بے اللہ قبلولا دا دنیا دا مخلق راتلل او چابا ورتخ دعا بے او چابا ورتخیره بے او دی نیک سڑیو دعا بے کولا اللہ بے دعا قبلولا کله چی حضرت موسیٰ علیہ السلام پا دی خار دا حملے را دو کلا د خار خلق و بادشاہ ته شکایت وکوي د سره خو موږ مقابله نشو کولی فرعون د سره مقابله ونه کړی شوه د فرعون لوی لښکر د ده په مقابله کې په دریاب غرق شو نو چې فرعون مقابله نشي کولی د فرعون لښکر نشي کولی موږ به ورسره څه مقابله وکړو موږ مقابله نشو کولی خو څه به کوو
وی دا سیو کا چستا پا دی رعیت کی او سلی دی بلعم اغتا ہوا ہے چی دی موسیٰ علیہ السلام تو دی بنی اسرائیل تا خیرہو کی دیر خدا بادشاہ دی بلعم تراغی ورتکی ناستا وی گورا زمون پا دی علاقہ دا حملے اعلان موسیٰ علیہ السلام کلے سرد مرگرو او منگی طاقت نشو لرلی تا میرا بانیو کد تا خیرہو کا یہ دی تباش بلعم ورتوی چی داسی خو نشی کی دی زمو دا آغا خو یو دین دی زمو دا آغا خو یو مذہب دی دا آغا مذہب اومنے دا آغا دین اومنے زمو دا آغا یو دین دی جوڑا براشی حملہ در باندے نکی بادشاہ درے کارا اکلل گورا بعضی بادشاہ اخیاری دا دنیا پلین دین اخیاری یو خدا دی چی دی بلعم تے پولیس والا مقرر کل چیدے در نبارو نتختی وی تا وجنو پریدو دینا چستاو دا آغا یو مذہب دے او آغا پا مونگ باندے حملہ کئی خوتے مرگرے بیا تا بیا چھتا پریدو کاغا حملہ اکلنو مونگ بلاول تا وجنو ستا خضا با وجنو ستا بچی با وجنو تا پا خپل اقرارو کل چیدہ مو دا آغا یو دین دے معلومی گدا چیتا خود آغا پا ترقے خوشا لے نو کاغا حملہ اکلتا پریدو نا یمبرک دوے می دا چلو کچے دا دا خزی تے واسطہ جوڑکلا او اغلے اغیلے پیسے ورکلے بعض انسان دا خزی دا نمجبور شی شیطانم دا بعض انیک انسان خزا علم سی او دا خزی پا دام کی راولی نو خرابی کی سلی دا خزی نمجبور ای خزی ور لو لمسو لو خزی لے لالون او جواہرات او کالی او سرو سپین پٹ رو لے گل چی دا خاون دی مجبور کا چی موسیٰ علیہ السلام تو دا اغا قوم تا خیرہو کی کنی نو گوارے پریدو ممناو که خیرہ اکلا ورطا نو دا دمر دولت او مالم در درکو دریم کار دو که چی دا مشرانو جرگے دی بلعم لرو لے گلا چی تاسو لار شو دا تا نصیتو که او کدی سمر مال غواری دولت غواری دا طول والا ورکو خوچ دا موسیٰ و دا اگا قوم تباشی دی و تخیریو که دا خیرہ اللہ قبلی بلعم پا دے درے ہوا جو باندے را مجبور شو حالتا اور تخذہ لگیا دا یہ سڑی ہے کہ دا خیرہ نکے نمونگ بسکو موسیٰ علیہ السلام خود دیرا چولے دا خیمے لگو لی دی لخ کرے تیار کرے دی او ارادہ لری دا مونگ پا دے قوم املکی پا دے ملک نو اغا بیال املکی وابا نکی بادشاہ مونگ نپری دی مام وجنی تام وجنی بچی مرالا وجنی یو خیرہ وطاو کا اگے خو پیسے اغشتے بے خذیے حالتا جرگل علا بلعم تا چی تا گولا زمون وطن زمون کل روانے گی موسیٰ علیہ السلام زمون وطن روانے خیرہ بکے بلخوا دا بادشاہ دباو پی پولیس پی مقرر دی چی که موسیٰ علیہ السلام حملہ اکرن رو بے بدی وجنو غریب مجبور دی یو خرو پا آغا خر باندے سور شو او یو غر تا بتا پا آغا غر کی بید اللہ عبادت کاو خری روان که چی اگا غر تزمو چی علتا اس موسیٰ علیہ السلام تا خیرہو کم و بادشاہو خیارو اگوی پدی چی اللہ نون تختی کسانی ورسر آگا جرگی والاو پولیس والا مقرر که چی تاسو رد خیرو تا گوکی دے دی باب جدا کی گستا سننا چی پلا رزی آگا دے که خر را پریوت خر نزی دی را کس چی آگا خر لزی کی ورکی چی دا خر پاس ای وی خر و سر خبر شورو قدار دی بزرگانو کرامتی یہ تم اولی ویدت لیشم مخی دا فرشتو جال لاتا والار دے من پریدی مخی تلو تا دے سوکم دے پدیم پوئے نشو پیسم ذہن ترالا جرگم رالا دا خپل زان سوچم راگے خر پاس اور روان شو اگا زیتا اور سیدا او اگا اگی زمانی چی کم عبادت اگا خپل عبادتی اوکا دکر دعا دا قبل دوم دا طریقہ دا او زمارونو دا دین مخی استخارہ کردی دا اور اگر استخارہ کو ما استخارہ چی کولنو پاگئے کہ وطداد اللہ در طرف نووی لیچی گورے پام کو اگر کہے گا کہ موسیٰ علیہ السلام در خیرہ اکلن کہ تا دیرم لوے سڑے یہ او دیرم عبادت گزاری خود پیغمبر دخ پی خوری تم نرسی دا قیدہ دا مارو دا طول مخلوق را یوزے کہ دا طول مخلوق حضرت عبداللہ ابن مبارک نچاتا پوسکا وی حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ غردے او کہ عمر ابن عبدالعزیز غورا دے حضرت معاویہ صحابی دے او عمر ابن عبدالعزیز تابعی دے لان دے درست دے سرا دینا چھے عمر ابن عبدالعزیز
رحمه الله ډیر انصاف دارو په دنیا کې ډیر انصاف قائم کړو. وی عمر ابن عبدالعزیز غوره دی ته معاویه رضی الله عنه. عبدالله ابن مبارک ورته وی وی وجود در له غونی غونی کا په وجود مې ویښتو درېدل. وی که دا ټوله دنیا د عمر ابن عبدالعزیز غوندې سړو نه ډکه شي دا ټوله دنیا، نو د معاویه رضی الله عنه دا هغې اس چې د پیغمبر علیه السلام په ملګرتیا کې په جهاد کړی دی دا هغه اس د خپو خاورې ته هم نه رسېږي. چته حضور پاک او چته صحابه او چته رستو خلق، نو که ټول امت را یو ځای شي او نیکان او صالحان او علما او هر څنګه خلک زمارونو پیغمبر ته په مرتبه کې نه رسېږي. پیغمبر له الله لویه مرتبه ورکړې ده. نو درې ځله دې استخاره وکړو، درې ځله وته په خوب کې دا الهامن او په خوب کې خودلی کېږي چې بلعما بې شک عبادت ته ډېر دی، ستاد خیره مونږ قبلو ته مونږ مستجاب الدعوات ګرځولې. خو ګورې که تا سره دا ټوله دنیا هم ډکه شي ستا غوندې د نیکانو د موسی علیه السلام د خپې خورې ته نه رسېږي، پام کوه هغه سره نیغ په نیغه نه شي غر کېږي. ګورې خوند یې ونه کړ، لاړ یرم ده او لالچ هم دی. دا دوه سیزونه ډېر خطرناک دي چې لالچ او یره راشي که نه د سړي نه به ایمان وځي، باید سړی ویرېږي. ځکه نبی علیه السلام مبارک چې دعا کوي نو هغه فرمایي اللهم انی اعوذ بک من الجبن، خدای ما د بزدلۍ نه وساتې. بزدلي او یره دا د انسان دپاره خطره ده، او لالچ او تمه دا د انسان دپاره ډېر خطرناک دي چې په چا یره راشي دې حق خبره نشي کولی، حق نشي بیانولی. او که چاته تمه او لالچ راغی د تمې او د لالچ توجه هم دې رښتیا خبرې نشي کولی. او دې خوار ته دواړه پېښ دي، یرم پې د بادشاه ده او تمه او خزم ورته لګیا ده. خیر هغه ځان یې هغه غار ته ورسو. دا خلق د بادشاه د پولیس والا او دا جرګې والا ته ګیر چاپېره تو دي چې دې به اوس موسی علیه السلام ته خیره کوي. اتفاق ته ګوره، مفسرینو لیکلي دي د قرآن شریف د یو آیت په تفسیر کې چې کله د خیره شروع کړه بني اسرائیلو ته، نو د خولې نه د قوم طرف ته خیره وځي. بني اسرائیل نه یادی وی خدایا زمونږ د کلي دا قوم دا تباه کې. هغې ورته لیونۍ که روغې، مونږ راوستې چې ته به د موسی علیه السلام قوم ته خیره وکړې، نو خپل قوم ته دې خیرې شروع کړې. او چې د موسی علیه السلام نوم اخلي نو خپل نوم یې د خولې نه وخې چې بلعم دې غرق شي. یته خدای ظالمه، مونږ غواړو چې موسی علیه السلام ته خیر وکړو، ځان ته کې مونږ غواړو د هغه قوم ته خیرې وکړه، نو تا خپل قوم ته خیرې شروع کړې. وی قسم دې جبه اخواړو موده تاویږي دې بل طرف ته، غرق هم کړم تباه هم کړم ظالمانو. موسی علیه السلام نوم علم هغه نه راځي په جبه خپل نوم راځي، خیر هغه ته کوم خپل تان ته راجع کېږي. او بني اسرائیل په خوله علم د هغې په ځای ستاسو نومونه په خوله راځي، هغه نه راځي جبه خوا تاوم ادې خوارا ګرځي غرق هم کړم. رب العالمین داسې آفت باندې مبتلا کړ چې لکه د سپي جبه بار راوته او دې نوم ته راورسېده، جبه ته یې زانده شو. دا د خدای فضل دی، د سپیم جبه ده او زمونږ هم جبې دي. د سپي جمه کوم ځای پرته یي لاندې ویزان دی لاړې ته بیږي. او د انسان جبه پروردګار په شونډو او په غاښونو کې دننه محفوظ ساتلې ده. دا د خدای څونه لوی فضل او څونه کرم درته الله ښولی شي چې انسانه ګورې زه دام کولی شم چې جبه درنه ویزان ده که موزوړن دي او لاړې ته بیږي. در سره مې څونه احسان کړی دی، غاښونه دي جبه ده، دله مې درله غلاف جوړ کړی دی، شونډې مې جوړې کړی دي، او د دشمن میانس کې مې بنده کړی ده. غاښونه خو د جبې دشمنان دي، که معمولي غوندې لږ غوندې م غاښونه خطا شي او جبې په دا مینځ کې ګیره شي وینې ته وبیی او څونه انسان په تکلیف کې شي. دغه جبه د دې خپل دشمن په قلا کې تاویږي راتاویږي، حفاظت یې څوک کوي؟ الله کوي. او د شونډو غوندې لویه قلا ته تو کړې ده، د انسان دننه لاړې او هغه چې سب قیسې پیسې دي هغه محفوظ دي پټې دي. د بلعام جبه ویزانده شوه، خلکو ته وی غرق هم کړم تباه هم کړم، غرق شوم. بس پیشو چې دا خو زه غرق شوم، د پیغمبر ته خیرې زه کوم غرق شوم، وی راشه بس زه خواسم غرق کې مستد یو چل خیمه. هغه چلو کې نو د موسی علیه السلام قوم به رستو شي، نور خو څه جوړ نشو. پیسو کو وی جنکه راواله جامع و تخشتا واچوه، سرونه ورته سر تور کې، او بنی اسرائیل او د موسی علیه السلام په لخر کې وردن نه کې سامان ورکې چې په غوی سامان خرصول شروع. چاله چاکوان ورکې هلته به خرڅی، چاله بل شی ورکې د خوراک سامان،
چاله جامع ورکه او خشته کې خکولی کې چې د موسی علیه السلام په لخکر کې وردن نشي او سامان ورکه پارزان قیمت ته خرسی او که د موسی علیه السلام چې تقفاو جو خلق ورته کتل نو دوی دی وته مسکا مسکا کوي چې هغوی وته رمایل شي او که چا وته لاس اچونه انکار دی ورته نه کوي بس په دې به د موسی علیه السلام قوم شکست مونی په بلې نشی والی اقا چلی وکړو بادشاہوی بد داس جنکی خشتہ خوبصورت تیاری کلی او دا خرید و فیروخ سامانی ولور کو ای ورچے بن اسرائیلو کے دا خرسوے او اگی سر گڑ گردے کسو پلاسم در تا چی انکار بنا کوے دیر خدا جنکی تیارو شیب سامان ولی بادشاہ ورکو او ورزے وی او که پیسے در کئی سامان دا بادشاہ دے خو پیسے در کئی پیسے استاسو دی اردان بانی خرسوے پیغلی جنکی تیار کلی خشتہ خوبصورتا خشتہ جامعہ و تواچو لے ویختم اختستائل وغیرے والا برابر کل او پا بن اسرائیلو کی وردن نشو سامان خرصو دیر پارا چی دا اگوی زان ترامائل کی موسیٰ علیہ السلام خبر شوی دا گور غم پیور نکے دا خزی پری ندیکو خزی خورا دن نشوی بے پا سو سو نو جنکی دی پلا رو کسو کی گر دی سوک یوشی خرصی سوک بل خرصی او دے زمانہ کم دا ششتا کنشتا دا گورے اگر طریقہ را روانہ دا دا امریکی او دا برطانیے او دا کافر او دا یو سادشتے او سم دا جینکے پا دے لارو کسو بازارونو کی گردی او دا سامانون خرسی سوک شیمپوان خرسی سوک سابون خرسی سوک در باندے چے خرسی سوک در باندے چینی خرسی سوک پنسل خرسی سوک پنون خرسی او زانون جوڑ کلی او جامع خشتہ کڑے او جامع ٹیپ جامع او سر سر تور کڑے او سوک پکسو کے دن نہ گردہ سوک بازارونو کی گردہ دا صدہ پارا دا کمپنے مشورتیا کو سابون مشور شے سابون دا کمپنے مشورتیا کو دا شیمپو دا کمپنے مشورتیا کو دا تیلو دا کمپنے مشورتیا کو دا دا کمپنے مشورتیا نہ کئی مسلمان کشر کل بے غیرتا کئی اگر شیدے کا نمو بورے لگوندے اگر طریقہ دا دا موسیٰ علیہ السلام دا قوم خلاف اغا خپل قوم تاو خلا اغا طریقہ روانا دا لارو کسو کی جنکے گردا ولی الکان دی و تبا گوری ازان دے جول کتا تبالک ولی نگوری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اللہ اکبر سخکل پیغمبر دے پا خدای بے دے قسمی صلی حیران شی ساجی با الفاظ فرمائی وی خدا چی دا کورنا بارو زی دا کورنا بار شیطان سکل کئی دا خدا دا خلکو پا نظر کے دولے کئی که بدرنگ خدا ولی نی دا دیران دا غردولو خدا ولی نی و شیطان سکل کئی استشرف لها شیطان شیطان کوشش کئی چی خلق دیتاو گوری پا توجو پا غور باندے ادی وجہ نا چی دا خدا دا کورا باروزی پا غٹ پلونی و غٹ سادر کئی دی پلان پٹ کی اگر دینا و تا گوری یو و تا گوری بل و تا گوری بل و تا گوری بل و تا گوری دا نظر و دستر کو گناش و کنش بے غم جو پلا رکسو کے لکان ناست ولی ظلم کوئے ظالمانو خورنل اریخ پلا لورنل اریخ پلا مورنل اریخ پلا تربور اخ پلا نلاری ولی ظلم کے سکول نا معشومان چوٹی شی وڑے وڑے معشومان لا رکسو کے خلق ناستی ورطا گوری سچل دیو کو ارو دی قتل نسکو پر دیو کو ایرونو یو مثال در در کم دا مٹائیو دکان دی او خم دے دار دا مٹی پا کی خشتا خشتا پراتی دی اگا سپین پانیم پی لگولی او دا گلاب جامن او دا برس گلا او بل او بل خشتا پا شیچو کے بن او یو سلی بار نو تا نیغ نیغ گوری سفیدہ و تا ملاوی گی دکاندار بودی خدای دی بے خوباسا کاخ لے خوراش ہوائی لہ کدی صدا ما دکان مخی تاولی دا خدای دی بے خوباسا کدی گوری پا دی کتو اسم نکی گی ترسو چی دی راشو دکاندار نیو شی واخلی مطی یو خلی تیوا چی نو دق رنگی تا تا شیطان دا زنانا متزین اکلا خشتے اکلا تخکول اکلا تا دا بار نورتا گوری نخم داگا مطیو دکان کتو مثال چو کن ستا پی سو سچل دیو کن ستورا دیو کلا بغیر دا گنان ستورا پا کشتا اسم نشتا دا پا یو بوتل دی تالاس کی نیولی دی خلی ل اللہ کا دیسا رہو غم زیادتی گی او دا پی بکلس کم دا بکل دا ماما رہتا دا پی رسی شملے باتے کلو کم ماستا باتے کلو کم او چی وطا گوری نا دا غم بدی نی ادا مٹایو دکان تا چی مخامخ ولالی غم بدی رک پیسے ویو کلو خوبے میں تیوڑی بچو بم خوالی دو مابم خوالی دو او چی نگوری دے غم نبخلاس دے نو دا قتل ہو غم جوڑی دا خو شیطان سالی نورم برباد او سیبا
بڑے والی بڑے نن سبا خزو بڑے والی خپکے گئے ما نرے نرے پینسی وی دا سخاق تک تور سخاق پی ادا کرا چیلی خکاری سپے بے خیو دی دا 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 کمی دا پرتوگ اغن دی لا سنگا دا پر اخپے وردن نکی دا پینسا لا سنگا پدے نم کوئی گو دا ولی ظلم کئی خلق دا ولی زان سارا زیادتے کے خدا حیا دارا اغدا چی دا پا پردکے کور کی کی دا ظلم دے خپل اولاد سارا خد سارا ظلم کہتا تا دے خور سارا ظلم کہ دے مور سارا ظلم کہ جاتی و سارا ولی کے زمارونو نو دا دا انجیوز والا جنہ کیا پدا کسور کی گردی بازارونو کی دے دا پارا خسلول دعوت ور کئی دا گناہ اغیزان ترا مائل کئی چه ده کنور سنی ده گناه نظر خو بیوشی کنه او چه ده نظر ده گناه راغی ده انسان نه ده ایمان او ده غی آغا ده اسلام آغا غیرت بیاوزی ختم شی مسلمان چه کافر وی پا دقا بیوی پا بل طریقه نشی والی ده چه بیغیرت شو ردنه ده اللہ امداد پورت شو نو بلعم آغا خپل قوم تا دا چلو خو جی نکه تیار اکلو ده بن اسرائیلو که وردن نکلی وردن نکلی موسیٰ علیہ السلام دعوت چی دا تف ظالمانو اونو کیا گوری داس دا جنکی منو کیا دا اشاره دین سوداوان لے دا پریر دے اخبرو زینو تا لیکن بعد الکان خوبی از نظر گناہ خوشتا از سترگو گناہ خوشتا دا قوت خوشتا بعد الکانو اگر جنکو لیسو تنگی منگی ورکلی اللہ سے چلو کو وابا خودے پا بن اسرائیل و راوستا پا یو رز او یازر کسان تیملشو یو رس سر او یا ذرا کسان بلشو او موسیٰ علیہ السلام خودی تا پس جد پری وچی یا اللہ بند کدا وابا دا باز لکانو دا وجن دا ماتول قوم تبا و برباد شو دا دا سدا وجن دا دا نظر دا گناہ دا وجن لعن اللہ الناظر والمنظور الیه رسول اللہ مبارک فرمائی زنویب چی سوک چاہتا پا بد نظر گوری پدر ام دا خودی لانتی او کسوک زال لدا سی شکل جوڑائی دا سے جامع جوڑے چی خلق دا تا پا بد نظر و گوری کہ سلی دے و کہ خضا دا پا دا غدیم دا خدا اعلانتی رسول اللہ فرمائی قل للمؤمنین یغدو من افسوارهم قرآن شریف کی دیکھے نرے مسلمانانو تا اوہ اے پیغمبر چی قبل نظر و نخکتا کے مگورے حرام نظر مکوے اور پسی رازی قل للمؤمنات یغددن من افسوارهن چی خضو تا موہ چی قبل نظر و نخکتا کے لکانو تا مگورے سلی با خضو تا نگوری خضی با سلو تا نگوری دا گناہ دا سخت گناہ دا حضرت ابراہیم علیہ السلام چی کم وقت نمرود اور تا گردو اور بلکا چلنا ور تا والا کدی اور تا با دیو گردو سنگا اخو پا پا میلو نولری تاو کئی دی چی ور گردو خو منگ با نزدیکی گو منگ خودی تا نزدیکی دیم نشو ابلیس دا انسان پا شکل کرا گئے گا دا جہنم آگا مچوغنی لی دے وے دا جہنم ٹالونا ورطے وے دا سے ٹال جوڑ کے او پا دے ٹال کے دا ابراہیم علیہ السلام کینا وے او ٹال لجوٹا وار کے نو چھ دا ٹال خطی دا جوٹا اخری او دا اور دے میانس تشنو پڑی باوش لوے نو دے با دا اور میانس تاو گرو دے غٹ ٹالے جوڑ کو ابراہیم علیہ السلام پی دا پاسا کینا نوچه تی شیطان و تاوی داسه و که جینا که راواله اغیل دولو نورکه چه دول دنگ گئی شپیله ورکه چه گڑی گی و تا دم دول کی جوڑ که اغیل مقصه و کللا دمی راوست جینا که سرون سر تو کل بی حیائی شو روکلا او چه سنگ رالل تاله گوت یول تالو چد شو دا ولی فرشتونی ولی و او چه داق مصیبت راغی سر طور در جینکیو بی حیائی رالا او دست خلق و سلو نظر پی پریوت پا داق جینکو بانده او داقی پا اگر دمتوب و سندر و خلکان و گونه که خودل فرشتی در رحمت لاره دا گناه نظر که در شورو که و دا گناه او ریدل در شورو کل در رحمت فرشتی لاره ختم شو داقی پا دا قهر و دا غضب فرشتی بیاره دی نظر گناه ری را خطرناک ده توبہ و باسے پدا اللہ رکو سوکے مکھینے خواہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ دا صحابہ کرام دی وسلم حضور پاک مبارک کی وزل او فرمائل پلا رکے مکھینے ایاکم والجلوس فی الطرقات پلا رکے مکھینے
صحابه سوي دا الله رسول ده مون خود الله رو ده ناس ده نخلاصي نشتا مون کم ده كينو خام خواب الار کی كينو پده پا كينو ده دروازه مخي تا كينو خلق پلارا تيري گي دا خم مون خلاصي نشتا خام خواب كينو حضور پاکو فرمائي الخچ اخلاصي منشتا و لارو کی كينينو لار لخب الحق ورکي دا الله رسول لار حق سده ويو حق دار جي سوگزي سلامة چي تاسو عليكم السلام وعلي. دویم حق است دی یو غریب کمزور دی پند دی وسره گیڑے دی نشوڑے امداد وسره وکي دریم حق است دی نظر خطه کې مګورای چات دا دلاره حق نظرونه بنو چته نظر خطه کې مولانا اشرف علی تانوی رحمت الله علیه لیکلی دمشق جامع مسجد کې یو مؤذن بانگ به کو بانگ به بار په مناره کې کو او دغه علاقه کې مسلمانانو مو يهوديانو او سمجھے منارہ کے سوک بانگوئی اچت نویلی شی چی خلقی ووری او حیال سولو حیال الفلا دا پارا چی پکوڑا گئے کے سوک برا بانگوئی نو مخ دا کلکین یو خواب الخوا استیش شریعت کش طرح سے دی بابا او یا کالش پیتا کالا بانگو نووی با ٹولو مر بے بانگوئی یو دلی بانگوئی حیال سولوی او بیا حیال الفلاوی دا دی جماعت تا دی مناره سر اخوا که لانده یو کورو دا یهودیان یهودیانو سیدل دا خو شکر زمان ملک دا مسلمانانو دی ورچه انڈیا تاو گورا پاکی یهود موسیگی سکان موسیگی اندوان موسیگی مسلمانان موسیگی دا غلطن مسلمانانو جماعت تا خوا دا یهودیانو عبادت خانه را خوا تا دی عیسایانو دا اگه طرف تا دی سکانو دا نو دمشق کی هغه وخت کې دغه سیوا د جماعت خوا کې د یهودی کور او چې د وی حیال الفلا وې قتل د یو یهودی کور کې او جنې او پاغه نظر پرې وات اے مؤذن بانگی کاکا نظر چې پرې وات نو فورا نظر اخوا کا حدیث پاک کې راځي رسول الله مبارک فرمایي وې دا لومبه نظر چې د اختیار نه کم بار جاره ته معاف دی لا تطبع النظر یو نظر پس بل نظر مطابق کا فإن لك الأولى دا لنبي نظر دا تماف تي غوري دويم دا تماف ندي خدام غوري قصدن قل لنبي نا زمون دا خلق خطي فقص لنبي نظر غوري دا سنيغ نا وي لنبي نظر قماب تي لنبي چه کم ناف تي غچه دا اختیار نبار خیال دینه و پچاور پره وطا او نظر پس نظر بیا ملگا و فورا مقبل طرف توا مقبل طرف توا علاوالي وي او عوضو بللي ولي وي نو آقا نظر پس بل نظر کا لاندي غوري جنه تي اقتل و غوري ورد بانگ نخلاص کو پاغت روشندان سر ویزان کا نیغ نیغ جنے تا گولی اجنے پیس خیال شو چوے قتل بابا دا پردو کورونو تا والے گوری دن ایک بخت تا خوا بانگی کاکا و تاوی چے یہ جنے ریرہ میں خوا خشیو میلی دلی گورا کنستر کو پسی دا خلی گناہ شورو شو کنشو او دا غوط گناہ شورو شو کنشو دا نظر پسی دا غوط گناہ دا غی خبری ہو ری او بیا دا خلی گنام شورو شو لیرہ میں خواقش شو او لیرہ زیادت امینہ میں دا در سرا بابا خدای تاو گورا دیکھ پل شکل تاو گورا بڑا توب ترے گورا دا شپیتو یونو لی دلی او ما تاو گورا سور لسو دیار لسو کالو دا تسکی زخو استاد نوسین اب کش رہ ما خدای تاو گورا دانم مشرم او مام مشرم او او دیو ما غسی پستر گلون شوی دی نیغی گوتا گور انکا آقا دینے کنکشن لگو لے چگے وی دا سوچنا کہ جی ہمارا آواز خوشلم کندی کے وری دلی کی اے بول بابا تا تسکے تا تروغے کلے ونے نمس نکاو کا نکاہ خو جائے دا سمانا خو ندا تو خو مسلمان ہے او دا خو یہودان ہے ما نوی سبا دا خو ندا دا مسلمان نکاہ خو دا یہودان ہے سرکے گی اجنے و تسوئی وی ٹک دستا پا مذہب کی خدا مسلمان نکا دے یہودہ نے سرکے گی خوما لزما زمیر دے جادت ترہ کچھ دے یہودی نماز سے بابل چاہتا پا نکا شو دے بقبل مذہبی تا نکا کے گے مسلمان سر نکا نکو دا سے اوکا جنے چے کہ پیسے دے خوخی کور دے خوخی اگا زمانہ کے دا مہر چستا سے شرطی ماتا ہوا ہے خو میرا بانیو کا ما سر وادو جنے پوشو چے سڑے خو نوڑی بار بار ورطا ہوئی میرا بانی بس جنہیں وی راشا یو شرط وطا کیرا وی خبابا دا سوکا چی نا مہر غوالم نا کور غوالم
نه در نه بنگله غواړم نه پیسې کالي جامې اسم نه غواړم یو شرط دا منظور کړه زه د پوس نه د ښځه یم زو نکاح در سره تړم زه د پلار سره سلا کوم نه رور سره کوم نه مور سره کوم اوس د سره نکاح تړم د نن نه د ښځه یم راځه څه شرط شا به زه روایا ادا دی چې یهودي کېږي به اسلام به دې پرېږدي اسلام پرېږده او یهودي شه راځه اوس نه د ښځه یم دې جنې دا خو ډېر خطرناک شرط و ما خو شپېته اویا کاله بانګونه ویلي دي او منځونه مې کړي دي او تهجد او روجې مې کړي دي دا هر څه پرېږدم لو کوم په اوبو نه داسې نه کېږي که بل څه شرط یې راته وایه هر شرط چې دي منم خو دا مهرباني وکړه دا شرط پرېږده یهودان ورته وایي چې که دا شرط منې ښه که نه کوزېږه ما ته دې خوا مه ګوره خیر دې ورته کلک شو خوند یې ونه کړ یا خوان دیو نکو یم دا یو شرط یم دا شرط وی ٹنگ ہے پی ویو وی خا اسلام ایمان میں پری خود یہودی شم درل دا دس گناہ وا دستر ور پسی دس گناہ شروع شوا دا غواگ ور پسی دس گناہ شروع شوا دا جبی ور پسی کفر لال کفر شو کفر دا دستر کی گناہ نا کفر تا خبر لالا او خوشحال دی بابا چې دا یاره بغیر مهر نه په یو پوټي ټکی راته ښځه میلاو شوه د هغه پوړی نه راکوزېده خپې خویده لاندې را پرېوت سر د لاندې راغې دا سټې لاندې شو خپې پې د پاتې شوې مردار شو مړ شو جنې پاتې شو نبی علیه السلام فرمایي ډېر کرته د یو انسان او د جنت په منځ کې یو لشمزلي د جنت په ځای دوزخ ته وغورځېږي دا سړی شو حضور پاک مبارک رښتیا وایي گنی دا مرگ مقدر و لازمان ایخ پخوی دا او بانگی ویلیو که دا گناه دسترگوی نوی کلی او دی خزی تینو کتلی او توبیستی وی او ایمان نوی پریخم دا مرگ مقرر و دین ننوری دلا نو کم خواته جنت صدقه جی بانگ یو سلی وی او خلق منزل را بلی دین بهترین عمل بل نشتا خلق منزل را بلی و بانگی وی او دا غیر نفس ملکی دا شهید باو جنت تبتا لیکن دسترگ و نظری پر لپسی که دا غوگ نظر شو دا جب نظر شو بیاور پسی لال کفر شو دومره خطرناک شیده نظر خدای دیم دسترگ و دا غوگ دا نظر نو سد نن سوا علکانو سر موبیلی دی موبایلو کې تصویر دا سترګو نه ګوزینا جنکو سره موبایل دی په هغه کې تصویر دی دا زینا ده د سترګو تصویر والا موبایل تصویر ته ګورئ اخباري تصویر ته ګورئ د رسالې تصویر ته ګورئ او ته په هغې خپل خواهش ته وایي چې شا به ګوره وته او د ګناه نظر کې دا ټول جرم دی نه تصویر خو هسې هم ګناه ده او بیا د الک کې د جنۍ تصویر ته ګوري او جنۍ د الک تصویر ته ګوري زنا شوه زنا خطرناکه زنا ده لعنت ته خدای پې ورېږي ګناه کبیره ده وړه ګناه هم نه ده غټه ګناه ده نو د سترګو او د غوږ د دې دواړو ګناهونو نه کوشش کوي مسلمانان وروڼو چې ځان وساتي په دې غوږ څه واوره قرآن واوره تلاوت پې واوره ذکر پہ واورا بانگ پہ واورا اے چی کم انسان لیونی وی لیونی وی پا دیکھ وقت کی والا بانگ ہوا ہے کہ کم انسان دا سے دے چی اگر نیم پاگل دے وی پا دیکھ وقت کی والا بانگ ہوا ہے کہ کم انسان نا پویا دے سبق میں نہیں آدھی گی دماغ میں کمزور دے وی پا دیکھ وقت کی والا بانگ ہوا ہے ورہ پا وقت سونا فیدہ حاصل لے گی او چی کم ما شمرہ کوٹے پیدا شی سے چل وصل خلق کئی پا دا خیق وقت کی والا بانگوی پا دا غزق وقت کی والا اقامت کی دا ما شوم خدا غا وقت کی پوئی گی نا لیکن پا دا غوق والا دا اللہ دا نوم وردن نکی دا دا غوق فیدہ شوا قرآن وورا تالا ندر دی قرآن یو حافظ یو قاری سے ابتواجی دا قرآن شریف تلک تلاوتو کچی دا وورا حل تا بانگوی لکی گی فورا ورطا متواجی شا جی بانگوی ردو دی بان کا خبر دی بان کا اے یو ناشنا واقع دی پور رایا دا شو در رمضان میاشت دیو جنیا ٹی وی تناستر ٹی وی گوری میل مانر آروان دی مور دی جنیا لعواز ورک بچے دا ٹی وی دی بن کا او میل مانر آروان دی رو جماعتی با منسری ڈوڑے با منسری آشا ماسر لگو دی کارو کا نا موری ماتا چگه موا یا پروگرام دی اگا گورم بچے پروگرامو نا دی پریده میل مانر آزی کٹوے پا خول گواری مور دی مار آواز ورکی لورو تاوی چی نا محمد تنگا و زمان یو پروگرام دی اگا گورم
چې مور کله تنګ کړه ټي وي اوچت کړه او بره کوټې ته لاړه هلته یې دنده ټي وي ولګو مور بیا وروخته چې یې لورې بانګ وایي د خدای الله اکبر وایي زه ډوډۍ راسره نه پخې هغه روژه مات ما تیار کړه هغه پخلی م وکړه میلمانه م رالل خو ته مهرباني ربانی وکړه دا باجه دې بنده که بانګ وایي د خدای نوم غښتلی کېږي خدای ته وګوره لو کوئی دی بانگونه اخوا چې ما پروگرام خرابېږي اخوا چې بیا ما ته چغې مو د پروگرام ګورم پیلم سینما ګورم ما ته چغې وې بدره نه بره راوخته مو تره پسې بره راځي بانگونه دی وای بانگ بانگ څه ته وایي خدایه پاکه راکوز شو بیا واپسې وخته چې بچې هغه روژه خو دې ماته کړه شکنه میلمنو سره کېله نوړی ډوډۍ خو روژه خو دې ماته کړه اواز نه ورکوي ورته ور ډبولې شروع کړل ور ورته ډبوي چې ور لرې که نه بختې دلته مې دله ډوډۍ راوړه یو نوړی وخوره یو کجوره پکړه خو روژه خو ماته که په شړق دې ولګي ستا هغه دور اواز نه ورکوي دې روژه ماته کړه پسې راغله چې جینۍ خو دننه ده اوسه چغې او توام چغه هم نه راکوي یوازې هم نه راکوي دا څنګه ټي وي دي او ټي وي لګیا دی غږېږي د کوټې نه ټي وي اواز راځي نه دی اواز نه راځي رڼا ورپسې راوختل پلار راوخت اواز نه ورکوي شک یې پیدا شو چې دروازه یې ورپسې ماته کړه ویې کتل جینۍ په فرش لاندې مړه پرته ده ټي وي غږېږي لګیا دی سندره فلم شروع دی جینۍ په فرش مړه پرته ده ګوره جون ته ګوره که دا ټي وي وختي بند کړی وي او دا راغلی و د بانګ احترام یې کړو چې ښه مورې او توبه زه ګناه خو کومه خو دا بانګ یې وی نو دې دپاره ټي وي بندوم او دې بانګ سره یې دغسې ویلي وی الله اکبر الله اکبر بانګ کې وی نو بانګ سره به هغه الفاظ وی او روژه یې ماته کړې وی په محبت او په مینه نو ممکن ده چې د خدای د نوم په اغېشتو کې دې سوتې وی ځکه دغه ټیم د هغې مقرر و هغسې ونه کړله ساعت یې ووته چې څه یې ووته هغې راځي راوچته یې راوچتېږي نه وجود نه اوچتېږي خلق جمع دی زور اور کیز میکنه وجود نو چتی گی خدا آیا دا سی چلو شو دا خدا سیره لکا ٹینگ چیو چتی دا خونو چتی گی یو انسان و آغا آغا ٹیوی لاسه گوتی یو لیو آغا ٹیوی مردار خود دیده نخوا تا دی ٹیوی دا لاسه دا نقصان دی خوچی آغا یو کس ٹیوی چت که دی خوال دی وجودو چت شو وی دا خوچی ٹیوی چتا وجودی چتی گی ٹیوی چخ کتا پروتی وجودی نو چتی گی دی را کزول و ٹیوی مصر رو چت را کز ټي وي چې به کېښود وجود به یې درون شو چا اوچتولی نه شوه او چې ټي وي به یو کس اوچت کړه نو دا به راکوز یې کړه راکوز یې کړه ټي وي مو سر راکوز اوس یې غسل لوړي بیا نه وجود نه اوچتېږي په زور یې اوچتوي نه اوچتېږي هلکه وایي داسې چل دی هم دا ټي وي ورسره اوچتوې او ټي وي ورسره اوچت کړه نو دې وجود اوچت شو غسل یې ورکړه بیا جنازه ولا اوچتوي جنازه نه اوچتېږي وایي چل هم په دا ټي وي کې دی په دې سره یې مینه وه ټي وي ولا جنازه کې دا سر ته کېښود او جنازه اوچته کړه مقبرې ته روانه کړه ټي وي سره مقبرې ته لاړه هلته یې ټي وي لرې که بیا کټ نه اوچتېږي چې قبر ته دفن شي زور لګی سړي کټ نه اوچتېږي وایي به داسې وکړې ټي وي سره مینه محبت دا ورسره په دلحد کې خخ کې دې د دنیا سزا شوه خدای خبر چې د آخر به څه سزا وي زما رونو دا د نظر ګناه ده هلکان او جینکې ګډوډ سینما ته ناست دي ټي وي ته ناست دي فلم ته ناست دي هلکان پردو جینکو ته ګوري او جینکې پردو هلکانو ته ګوري حیا بالکل ختم شو خدای دې مونږ کې حیا پیدا کړي نور کله به ځه چا به ګناه کوله لږ د پلار نه او د مور نه پټه به یې کوله یا لور یا زوی به کوله پټه به یې کوله اوس یو ځای ناست دي یو سوداګر چرته په سفر ته د عبرت خبره ده اغه سره وینځه وه هغه وینځه خشته وه خوبصورته وه خرڅوله خو یې نه چې دا خو زما وینځه ده ځان سره یې بوتلی هم نه شو پیرېده چې په سفر کې څه فتنه جوړه نه شي په دې کلي کې یو نیک انسان وویي زه دا نیک انسان دی هغه سره به امانت کېدم او وینځه یې بوتله هغه نیک انسان ته وایي دا مې تاسو کره امانت راوسته او زه تجارت په سفر ځم چې راشم بیا به یې راکړي هلکه مونږ سره دا وینځه مه پرېږده مونږ په فتنه کې مه مبتلا کوه زما زامن دي او بچی می دی وی چې نه بس کوم خوا بوزم خرڅو مې نه لکېږي مې نه او په سفر یې بوتلې نه شم پیرېږم او ستا راته نیک سړی ښکاره شوې بس تا کره به خدمت کی تر څو چې زه نه یم راغلی دا نیک سړی چې ته یو ځل کور ته رانوت په دې وینځې نظر ولګېد ګناه نظر یې پرې ولګېد دا خو نیکان نیکو فورا یې توبه وایستا الله ته چې خدایه ما نه خو غلطي وشو نور مې نه لاس وروړی دی نه مې څه بل څه ګناه وکړه
او خدای دامیم غر جرمو که جده پرده وینزی تمی پا بد نظر و قتل تده یو پیر سی بونه که غلالا وی دقا سمی یو وینزا و چرا سرامانت خوده و او ما و تا پا بد نظر و قتل او زو پزان پیگم که دا اللہ تعالی زما پزله که کم غمین محبتو او کم دا عبادت شوق آغا ملال برباد شو دی نظر سر رانار سلال وی دا سیو که پلانکی کلی تا بلار شلتی او پلانکی نومی دی او آغا برا دا دعاو غواری نو اللہ برا ترا گناہ ماب کی دی رخن دی لال آغا کلی تا او دی خپل استاس چی ور تا کم سلی خولو دا آغا تا پوسیو که وی دا نمونا نیک سلی بزرگ پیرشتا خلقو وی نا پیر خو پا دینم نشتا یو دی تا پوس کئی بل تا پوس کئی وی پیر نشتا پا دینم نیک سلی او دل تا که یو دی شراب خانه که یو علک دی او بدعمل غنده دی پا دینم اغشتا نا نا زخورا غلیم چه دوا برا تو کی نا پا بدعمل سکم و شراب خانه بازار که سکم واپس را غی اخ پل استاد توی سیب که تا چاله لگلی اغا سلی خو مونه مونه او تتا کم نمو خونو پاغا نم یو کس و اشتا او دا شراب خانه و دا دنبازه بازار که پرو دیره دی وی اومه غلا ورش دعا ده تاو کی که دی ورا غیه دخو پتکی پسر و جامعه او دیدی خلکم مرتگور جدا ملاسب پا دا شراب خانه پا دا بازار که سکی دا بدا ملی دی بازار که سکی چه ورا غیه اغا تپوسیو که پا اغا کور وردن نشو اغا لکتا چه ورا غیه و نوجوان لک ناس استاد پلان کی نم دی بیو خواکی و سر یو جنه ناستا و ور سر یو بل لک ناستا او دا شراب و یو لوخی و سر پروت شراب و قبل مخصوط لوخی نیلا بدگمانا شو چه دا سب پا مصیبت وردم دا چال در عالم دا تا دواو کمو کدی با ما تا دوا کی یه راسم را غلی مرا شخ پلل ورطا و آیا ویزا جی پلان کی را لگلی مو دا غسیمانا دا نظر یو گناه شویده دا نظر غلطی را نشویده او تال را غلی امتا میرا بانیو کا ما تا دواو کا جی اگونا ما تا اللہ ماف کی توبہ خود استیده کنا ویو توبہ میں استیده ویچی توبہ دیو استا اللہ برتا مافیو کی اسم تاسو تمیم کچا دا نظر دا غوک گناہ کلی وی مایو سکی گی دینا دا اللہ پا حضور کی دی توبہ واسی یو دورا کاتا سولات توبہ دیو کی نفل او دا غینا پس دی توبہ واسی چی یا اللہ کما پا غوک یا پس ترگو دا سی گناہ کلی خدا تیرا تا ماف کی دا جن دو دا مرگس پتا نلی ویزا اللہ برا سرا خشی یرا ویزا تالا خو آغا خپل استاد را لے گلے ما خدا تا دا دقا دی بازار کے ناس تی دا شراب خانے او دا دی بدعملے او دا جنے در سرا ناس تا دا او دا زنانا او دا لک در سرا ناس تی او دا شراب در تپراتی دی آغا ویزا زنانا چی دا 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 مامور دا دا پردے ندا او دا لک چی تاولی دا مزوی دی او دا چه تکم بوتل ما سرینه دیکه شراب ندی گلاسی که راوال وی دا پیدی سالی خو سناس پوشو چیرا سکو بدگمانی خو می ختم شو نویت دل تسلا دیره آن رشتیا دو تخپل اللہ نده ویلی دو تلا اللہ نده ویلی چی مانا دا گناه شوی دا دوی چی رازه دا ما پدی سرینه بس دو آقوارم که زبا تکم نو دا تا پوسو نیتی شورو که دل تسلا و سیگه دل تسلا و سیگه دل تسکه و توی پا جواب که سلی وی دل تا دکو سیگه ما در شراب خانه پا دی بازار که چکه چرسی داس بار دی رو ما نو بیا با خلکو وین زیرا سر امانت که خودین و زمان با پیشق پیدا که دی دل تا دکو دی ریم او سلی خو واقعی نیک سلی دی او دا کشف خواهن دی دا کرامت خواهن دی وی حضرت دا گناه ما نشوی دا واقعی او تا در آقلی ما تا دعاو که دا می دی پوری وی چه دا اغا زینا چه کم دی دا نظر تهمتی تهمت دا غینام زن ساتا دا دی وجه نا زمون علماء کرام لیکی او دا مون دا طالبان پی پوی دی چه دا حرام و مقدمم حرام ای او دا نیکه دا ثواب مقدمه اغم ثوابی نو که یو سلی یو نظر او کی پده خیال لیو امرد انسان تا امرد چی ده کم الگیر نی را غلی پا غلط نظر نو دام خطرنک گونه جینه تا نظر کول او غوک که خودل چی رزه دا گانا وارم موبیل که ننسا با خلق دا چی دونه بن کردی کن مخیلو که یوزه که مونس کو
زمخ کی ولاړو ما په مازه کې درنه سیب داسې ټنګار شروع شو کنه او خو خدای پاک او بیا باندې دم نه ټول توجه د مونږ د خلکو مګډه وړه شو ده مونږ هم ګډه وړه شو څه ناشنا لوبه وا سندره وا خدای دا چا دا دومره ظالم څوک دی هلکه دا ولې دا د رنګټون چې لګې نو د هغې په ځای باندې چې تا بل څه ټکې ولګوه ته ګانه ولې لګې ډېر خلک په دې موبایلو کې سندرو آواز کېږي داسې ده که نه ده سلام هم وګرځو ما دعا کوله د بدقسمتۍ نه د هغه سړي هغه موبایل بیا ټنګار شروع کړه هغه ګانه بیا شروع شوه چې شروع شوه چې ما ورته وکت یو بوډا سپین ګیری و بوډا سپین ګیری و ته یقین کوه لاسونه یې را پیدل هغه جیب نه هغه دغه را وویسته او هغه دغه یم هغه موبایل یې لکه د ملس په پنجره کې بند کړی و خلطه کې بند کړی و کله به تار یو خوا راښکه او کله بل خوا هیبت هم په غریب راغی کله به بل خوا راښکه کله بل خوا خلکو هم ورته وکتل چې یا بابا یا د خدای نیکبخته د قبر په غاړه ولاړی دا او یو سلو کالو نه عمر به زیات و غالبا دا ته څه کوې